پر اوکراین د روسیې د برید په دریمه ورځ د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په اوکراین کې د میشتو افغانانو او افغان محصلینو په اړه اندېښمن دي. دغه وزارت په یوه ټویټ کې ویلي چې له شته منابعو څخه په ګټې اخیستنې سره په اوکراین کې میشت افغان اتباع خوندي ځایونو ته لیږدوي او په دې اړه یې د یو شمېر نړیوالو سازمانونو سره هم خبرې کړې دي. د تېرې پنجشنبې په ورځ د روسیې ولسمشر پر اوکراین د برید امر ورکړ او داسې ویل کېږي چې همدا اوس هم د اوکراین په پلازمینه کیف کې جګړه کوڅه په کوڅه روانه ده. په ورته مهال د نړۍ یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې په اوکراین کې د جګړې دوام به افغانستان ته د نړۍ پام کم کړي. سلام وخت مو بخیر. زه ذبیح الله سادات یم او تاسو له تلو نیوز نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د پوهنتون استاد ناصر شفیق، سیاسي شنونکی روح الله هوتک، د نړیوالو چارو شنونکی سید بلال فاطمی او په اوکراین کې میشت افغان شهریار وزیری. تاسو ته خلاله سم خوند ته بخیر راغلی وزیر صاحب. اول راځم تاسو ته که مهرباني وکړئ په اوکراین کې د وروستي وضعیت په اړه باندې وروستي معلومات له قدرمنو لیدونکو سره شریک کړئ. مننه قدرمن سادات صاحب، تاسو ته او میلمنو ته احترامات اوریدونکو ته. وعلیکم السلام. راته جوړ اوسئ. دلته خو وضعیت یقینا چې د مختلفو ښارونو هر ښار ځان ته یو وضعیت لري. زیاتره چې وضعیت خراب دی هغه کیف دی، پایتخت دی، خارکوف دی چې دا پخوانی اولنی پایتخت و د یوکراین. هلته وضعیت سم نه دی، شاوخوا د خارکوف معاصره شوې ده او کیف کې په داخل کې جنگ دی. دغسې خو نه شو ویلی چې بیخي کوڅو په کوڅو، البته چې چرته دغه راښکاره شي روسان نو یوکراینیان خپل مزاحمت کوي. دم ګړی همدغسې ده. په پرون په دې شپې د ادیسې ښار سره په توره بهیره په سمندرګي کې هم یو توغندي دوه یو بل باندې ویشتلي دي. معلومه نه ده چې تلفات چا ته رسېدلي دي. یعنی اوزموږ په ښار کې هم په څو کیلومترۍ کې په هوایی میدان باندې دا په دې دریو ورځو کې دوهم وار دی چې توغندي ویشتل شوي دي. او وزیر صاحب، تاسو په کوم ښار کې د اوکراین فعلا؟ بله، زه په خمیلنیتسکي ښار. بله، د نورو افغانانو په اړه داسې ویل کېږي چې په اوکراین کې زیات شمېر افغانان هم هغلته اوسېږي، یو زیات شمېر محصلین هم هغلته زده کړې کوي. د هغوی په اړه که راته ووایي تر کومه ځایه پورې دوی خوندي دي که نه؟ جوړ اوسې. بله، د افغانانو سره چې تر څو پورې زما اړیکه شته په کیف کې یقینا چې دوی په تکلیف کې دي، ځکه چې یره ده او جنگ دی. معلومه نه ده خدای نه کړي چې کوم توغندی کومې خواته ځي. البته دم ګړی دغسې د کوم زیان خبر نه دی رارسېدلی. په کیف کې چې زه اړیکه لرمه نو هغوی وایي چې یو ساعت وروسته، نیم ساعت وروسته هغه د خطر زنګ کیږي، نو موږ بیا زیر زمینی ته ځان اکښته کوو. په دې ډول باندې شپه ورځ پې تېرېږي. البته په د نورو ښارونو کې چې کم افغانان دي، خارکوف کې زیات شمېر دي، په ادیسه کې نو زیاتره یې روان دي سادات صاحب خارج ته، د پولینډ دروازو ته ځانونه رسوي. نه یوازې افغانان، نور اوکراینیان هم. بلې، دلته یو په ټویټ کې د ما ته یو ملګري خبر رالېږلی و، ممکن چې دا اوس لاس په لاس شوی وي. البته ځینې اورېدونکي کېدای شي نه وي اورېدلی. په استرالیا کې د افغانستان د سفارت له پاڼې څخه په ټویټ پاڼه باندې یو شمېره خوره شوې ده چې کوم افغانان چې په یوکراین کې بند پاتې دي هغوی کولی شي چې د چک جمهوریت د پراګ کې چې کوم د افغانستان سفارت دی هغوی ته زنګ ووهي. هغه شمېره یې دلته شته دی، زه به یې تکرار کړم. او په یوکراین کې یوازې چې په یوکراین کې کم ځوانان یا افغانان بند پاتې دي، نه یوازې محصلین، هر یو افغان کولی شي چې د دوی سره اړیکه ونیسي او دوی به ورته لارښوونه کوي. نو شمېره که ستاسو اجازه وي زه به تکرار کړم. مهرباني. بلې، دا د پراګ جمهوریت، د چک جمهوریت دغه ده شمېره ده 0022 0 شپېته 15
لاس 2 سوه 8 څلوېښت، بیا یې تکراروم 0 0 2 څلوېښت 0 شپېته 15 لس 2 سوه 8 څلوېښت. په دې شمېره باندې ما په خپله باندې ورته زنګ وهلی و، ما وی چې تصدیق یې وشي، نو کومې کارمندې جینۍ پورته کړو، وای بالکل موږ حاضر یو چې لاروښونې ورته وکړو چې څومره مو. ډېره زیاته مننه کوم وزیر صاحب، انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. فاطمی صاحب، په اوکراین د روسیې د برید درېیمه ورځ ده، او هغلته هم ویل کېږي چې روسي ځواکونه د اوکراین مرکز کې هغلته د اوکراینی ځواکونو سره په جګړه بوخت دي، او ډیری کسان هغلته ملکي خلک هم مسلح شوي دي تر څو له خپل هیواد څخه دفاع وکړي. که راشو په دې اړه باندې بحث وکړو چې روسیه د څه په لټه کې ده او غواړي څه ترلاسه کړي. آیا یوازې د دې موخه اوکراین دی او که نه د دوی موخه او هدف د هغې څخه هم پراخ دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سعدان صاحب، تاسې ته، درنو قدرمندو مېلمنو ته، وزیري صاحب ته، همدرد صاحب ته، او هوتک صاحب ته دی، او ستاسو درنو اورېدونکو ته د احترامات تقدیم وسي. ښکاره خبر ده چې روسیې دا حمله داسې یو لنډمهال پلان لپاره نه ده کړې، او د داسې یو محدود اهدافو لپاره یې نه ده کړې، چې داسې لنډمهال او غواړم اهداف یو دومره لوی جنګ چې هغې کې خطر د درېیم نړیوال جنګ موجود و، یعنی دا یو رسک و یو خطر و چې دوی واخیستې. کېدای شو دنیا دا اوس چې عکس العمل ونه ښودل شو دا بېله خبره ده، مګر دا خو احتمال په سیاست کې کېدای نه شي چې فرزندې دا حمله وکړل او د امریکې نه یا د ناتو نه یا د اروپا نه بېرته یو بالمثله حرکت. دویم جهانی جنګ کې موږ تاسو ګورو چې هنګري کې باندې حمله وشوله، جرمنی په پولنډ باندې حمله وکړه، جنګ جهانی دویم شروع شو. داسې دا کېدای شي دا د درېیم جنګ نړیوال جنګ لپاره لاره خلاصه کړي یا کړی وای، نو دا خو د سوړو کې دغه نه و. نو اوس راځو دې ته چې دا دومره غټ رسک و خطر ولې واخیسته. دا خبره د 1 دېرش کاله مخته ګرځېږي، 1999 کې کله چې روسیه خپل د قدرت نه ولوېدله او د دنیا یو قطبي شوله، او د دې نه هغه خپل اقمار چې 13 ممالک وو، آسیایي او اروپایي شرقي، دی د لاسه لاړل. په هغې کې لوی ترین او همترین یو د آسیایي ممالکو، یو هم پکې دا یوکراین، ځکه یوکراین په اروپا کې پس له روسیې نه دویم لوی مملکت دی. چا او بل دا دی چې د امریکا په روسیې نظام اتمي سلا اکثر زیاته ایسای، یعنی 1300 خوله د کلاګک چې ورته وایي نیوکلیر وارهد، دا په یوکراین کې و. او د یوکراین د اتمي نقطې نظر نه په دنیا کې دریم قوي ترین مملکت و، یعنی پس له هغې نه چې د روسیې نه جدا شو. او دا د روسیې لپاره دا و چې د ده نه خو غټ نه تنها چې ملک یې د لاسه تللی و، بلکې خپل اتومي قدرت یې هم هلته د لاسه ورکړی و. عین حال کې دې نور اتومي قدرت مسایل په آسیایي میانه کې د لاسه تللي و. ښکاره خبر وه د امریکایانو یکه تازي شروع کړه په دنیا کې، او د مسلمانانو سره جنګ شروع کړه، او د دنیا په هر نقطه کې دې تختاز وکړو، او کم از کم په تو د تیرو دېرشو کلونو کې 8 اسلامي ممالک یې د منځه ویوړل. نو دا روسیې په دغه زمان کې کوشش وکړه چې بېرته د پیوټن د مشرۍ لاندې په خپلو خپو ودرېږي. یوکراین د روسیې لپاره پس له پولنډ نه دویمه مهمه نظامي نقطه وه چې د ده د خفه کېدلو یا د په حساب د سیاسي د منځه وړلو اقدام کې، د پولنډ کې ناټو هلته هغې په ناټو کې شامل کړل، او هلته خپل میزایلونه بالستیک میزایلونه کېښودل. هغې سره روسیې ډېر زیات حساسیتونه وښودل، کوم نتیجه یې ورنه کړله. دوی دا پروګرام درلوده چې دغه یوکراین هم په دې پلان کې شامل کړي. د بوداپست قرارداد چې د یوکراین سره شوی و، هغې کې یوکراین ته دا تمې ورکړل شوې چې دی که خپل نظام اتمي اصلحې نه تیر شي، نو دوی ته به په ناټو کې ځای ورکړل شي، او هیڅوک به په دې حمله نه شي کولی، او دا به په هر لحاظه نظامي لحاظ نه به دی محفوظ وي. نو هغې په دې اعتبار چې زه موږ ته به ناټو زموږ به په حساب پروټکشن وکړي، دفاع به مو کړي، خپل اتمي اسلحه او هر څه د قرارداد په نتیجه کې د لاسه ورکړل. نو دا
اوس موږ تاسو ګورو چې امریکا نه د هغه ناتو د دې په درد خوړو نه هغه اسلحه هم تېنه واخیسته. بلې، او نن به مو د خپله د اوکراین د رئیس جمهور خبرې به مو اورېدلې وي. هغه وایي چې زه په میدان یوازې پرېښودم او چا چې سینه یې ټټر راته وهلې وه هغه یوازې دعاوې راته کوي، نور څه هېڅ همکاري نشته. بلکل همدا خبره وه، ورته پیشنهاد یې ورته وکړه چې کیف په سقوط حالت کې دی، ته که غواړې د کیف نه وځې نو موږ به تا ته ایر سپلای یعنی هلیکوپتر یا طیاره به برام کړي. نو دا هغه رد کړل او وویلې چې ما ته دې شي ضرورت نشته، ما سره چې د کوم شي ضرورت دی هغه د میزایلونو او د انټي ټانک راکټونو ضرورت دی، ماته دا راکړي چې روسي ټانکونه په موږ را روان دي. موږ هغه ووایو که تاسو ما سره کومک کوئ اروپا دې باید په دغه وخت کې ماته دا میزایلونه او راکټونه یعنی راورسوي. هغه چا ورته رسول او دی فعلا په میدان پاتې دي او روسیې لپاره دی چې دغه ناتو دلته یعنی هغه خپل پنجې خښې نه کړي او نور په حساب په سیاسي لحاظ نه روسیه خفه که نه کړي، دا اقدام یې وکړ او دا اقدام په طویل المدت کې په لویه پراخه ساحه کې نه تنها چې په منطقه کې بلکې په بینالمللي سیاسي ساحه کې. او بیرته تاسو ته راګرځم او په دغه موضوعاتو بیرته مې تاسو نظر اخلم. اوس تاسو فکر کوئ آیا د دې اټکل کېده چې روسیه دې پر اوکراین باندې برید ترسره کړي، هغه څه چې همیشه به داسې ویل کېدل یو شمېر هېوادونو تشویقي ډول سره به د روسیې ولسمشر ته ویلي چې دوی به ډېر زر پر اوکراین برید وکړي، آخر د دغې ورځې شاهد هم. بسم الله الرحمن الرحیم. ساده صاحب تاسو ته، هوتک صاحب ته، فاطمي صاحب ته او زمونږ محصل ورور ته او ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته، تخنیکي همکارانو ته نیکې هیلې لرم. سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. روسیه د اوکراین په رابطه باندې دا ادعا لري چې اصلا دا هیواد د دوی یوه برخه وه، لکه څنګه چې د پخواني شوروي اتحاد په زمان کې هم دا د شوروي د جمهوریتونو نه یو قوي جمهوریت و، لکه چې فاطمي صاحب ویلي چې د پخواني جمهوري پخواني شوروي اتحاد هغه اتومي وسلې زیاتې دلته وې. او بل د اوکراین اوسیدونکي اکثر چې دي هغه روسي توکمه هم دي. په همدې بنیاد باندې چې کله پخواني شوروي اتحاد په روسیه باندې بدل شو او د ولادیمیر پوتین واکمني بیا راله، د صدراعظم نه د ولسمشرۍ په څوکۍ کېناسته، نو دغه ولسمشر واقعا چې یو ډېر سیاستمدار دی. په کال 1914 کې دوی د کریمیا سیمه ونیوله، په همدې دا چې دا اصلا روسي توکمه خلک پکې اوسیږي او دوی بیلتون غواړي. همدارنګه د لوهانسک او دونسک سیمې چې دا هم بیلتون اعلان کړ، تر اوسه پورې په رسمیت نه پیژندلې، خو په داسې زماني مقطه کې په رسمیت وپیژندلې چې که چیرې رښتیا هم امریکا او غربي نړۍ په مجموع کې لویدیځه نړۍ دا د اوکراین د مرستې لپاره راودنګي، نو دوی به د دې جمهوریتونو په غوښتنه باندې رسمن ورننوځي. اما دې ته اصلا ضرورت پیدا نه شوه، ځکه چې بلاروس د اوکراین یو خواته پروت دی چې هغه د روسیې سره مکمل اتحاد لري، او د بلې خوا نه خپله زیلنسکي اصلا داسې فکر کولو چې ګواکې امریکا او غربي نړۍ به دوی سره په تمام معنا ودیږي. اما د هغوی نه ودرېدل د مخکې نه معلومه چې کله چې اوکراین غوښته چې په ناټو کې غړیتوب حاصل کړي، دا د ناټو د غړیتوب پروسې زندول دا په خپله دې ثبوت و، خو آی کاش د عقل نه کار اخیستی وی. او د بلې خوا نه امریکا بار بار چې کله د بالتیک سیمو ته مثلا ټانکونه او وسلې او رومانیا او پولینډ ته ولیږل، دا اسې شعاري وه، ځکه د بیلاروس په خوا کې چې روسیه پرته یي او یو روسیې په خوا کې بیلاروس پروت یي، او بیا د مرکزی آسیا هغه هیوادونه چې د شوروي سره په خوا غړي او وروسته بیا لکه قزاقستان او قرغیزستان او ازبکستان او ترکمنستان دغه هیوادونو د ارمنستان په ګډون باندې د سیمینا د ګډې دفاع کوم تړون رامنځته کړ، نو بیا د اوکراین لپاره دا توان نه و چې رښتیا دې هم دا خپل هدف ته ورسیږي، ځکه د پخوانه روسیې ویلي چې زه دا نه پرېږدم چې اوکراین دې د ناټو غړی شي. او حتی د امریکا نه دا غوښتنه کوله چې هغه وسله وال ځواکونه چې تاسو سیمې ته رالیږلي دا به ځي له منځه، دا به یعنې بېرته په شا کېږي، د هغه سیمو ته به نه راځي کوم چې د روسیې د نفوذ لاندې سیمې دي. خو زموږ په مجموع کې چې ګورو د روسیې د تاریخ په رابطه باندې داسې فکر کوو چې روسیه په تمام معنا منځمهل شوې ده او سقوط یې کړی. نه، روسیه د ولادیمیر پوتین د واکمنۍ په راتګ سره
په قراره قراره د خپل زړی امپراتوري خوب ویني او حتی دا امکان لري او بلکې عمل شروع کړی دا چې د خارکیف او خپل د کیف د سیمونه نه بعد د دونباس سیمې ته ځي او حتی د کرم شبه جزیرې ته ځي چې د کرم شبه جزیرې د لاندې همدارنګه د تور سمندرګي د لاندې ده د اوکراین چې کوم د اروپایي هیوادونو سره هغه د زمینی لاره ده او که هغه بحري لاره هغه ټولې تړل غواړي عملا کتل کیږي چې همدا یې اوس پیلن یعنی یوازې پولینډ سره دا سرحد لري او رومانیا سره د وچې لار نه مګر نشي کولی چې لاړ شي نو په دې منظور باندې امریکا داسې انګېرله چې ګواکې روسیه به یوازې د خپلو هغه مادي منافعو په رڼا کې چې د ده ګاز چې دی هغه اروپایي هیوادو ته د لومړني ضرورت په توګه باندې یو به خاص ډول باندې المان ته د 40% ګاز د سپلای په شکل باندې دا یو غټ خطر دی او دا خطر یو ګواښ به موږ تل مدام کارو او روسیه به دې نه په لاس په سر شي اما روسیه په دې پوهېږي چې دیزې ته بل څوک ګاز نشي ورکولی ځکه هغه نقشه چې امریکا یې په نظر کې لري چې که درېته المان په جګړه کې ښکیل شي دې ته به ګاز یا د قطر نه ورکوو یا به د امریکې نه ورته غځېږي او یا به مثلا د استرالیا د وچې نه ورته غځېږي دا ناممکنه ده ځکه هغه ګاز چې د 1200 کیلومتره فاصله باندې د 1230 کیلومتره فاصله باندې روسیې نه یو خواته مستقیما جرمني ته ځي او بل خو په مجموع کې اروپایي هیوادونو د اوکراین تیریږي دا لاره نه پرېږدي چې روسیه د بل چا په لاس کې د اوکراین د مشرانو هغه وړاندوینې هم درست نه وي او په چا چې اتکام کړی وه هغه په داسې چا اتکام کړی وه هغوی اصلا سیاست غلط و ځکه د الکساندر هغه مخکینی مشر دی چې څوک و هغه هم په حقیقت کې یعنې دا صحیح یعنې اټکل نه و کړی او اوس خپله زلنسکي هم دا اټکل نه دی کړی او په امریکا باندې بې ځایه باور شوی کورم ودان سلامت اوسئ او تاک صاحب تاسو فکر کوئ د دغې په اوکراین د روسیې د برید په درېیمه ورځ د افغانستان بهرنیو چارو وزارت هم یو ټویټ کړی دی همدار یو اعلامیه هم خپره کړې ده دوی هغلته د میشتو افغانانو د ژوند په اړه باندې اندېښنه ښودلې ده او دوی ویلي چې د یو شمېر سازمانونو سره هم په تماس کې دي تر څو هغوی خوندي ځایونو ته ولېږدوي او د دې تر څنګ یې د دواړو هېوادونو څخه یې دې غوښتنه کړې چې د جګړې له لارې نه بلکې د خبرو اترو له لارې خپله ستونزه او مشکل حل کړي بسم الله الرحمن الرحیم سادات صاحب تاسو دروند استاد جناب فاطمی صاحب وزیری صاحب تخنیکی همکارانو او محترم اوریدونکو ته نیکه هیله او احترامات وړاندې کوم دا یو څرګند حقیقت ده چې جګړه وژونکې ده جګړه بربادي رامنځته کوي او جګړه نسلونه ختموي او موږ بدبختانه وایو دي څلور لسیزو په اوږدو کې په مختلفو ابعادو کې په مختلفو برخو کې جګړې ځپلې یو درد موږ څکلای ده لکه څنګه چې استاد اشاره ورته وکړله هغه څه چې خراب سیاستونه دي هغه دي په اوکراین کې تر سترګو کیږي او له بل طرفه په ټوله عمومي نړۍ کې د امریکې د یکه تازه او د هغوی د نامشروع ګټو د تامین برخه او په ټوله کې تاسې اشاره ورته وکړله د افغان حکومت خواخوږي د اوکراین او یا د دغې جګړې په مورد باندې محتاطانه ده او ښه دریز ده د غیر انسلاب مسله په جای مسله ده کیدلی سوی له دې خبرو له طریقه دا موضوع حل سوی وای او حل کړی وای خو زیلنسکی په ښه توګه باندې سیاست ونه سوی کولی اما دا غې شای ډکه کړې وه هغو ته ډېر غټ اطمینان او ډاډ ورکړ شو دې نقطې ته اشاره کوم ما ویل چې د امریکې یکه تازه د روسانو له پاشل کېدو نه وروسته او د امریکایانو لاس غځول تر آسیا او بالاخره تر اوکراین او له دې نه مخکې په نورو هیوادونو کې دا تاریخ ثابته کړې ده او دا معلومه ده په عراق کې ملت در بدرس ملک در بدرس امریکایان روغ مډمټ تیر وتل دي موږ په افغانستان کې په همدغه رقم باندې سول همداسې تاسې لیبیا وګورئ همداسې تاسې سوریه وګورئ همداسې هغه هیوادونه چې وګورئ د هغوی لاسنیوای هیڅ چا نه ده کړی موږ ملت هم عین شکل سرنوشت باندې اختص دوی لا په میدان هوایي کې وجود درلوده دي موږ ملت خوارځواکۍ او فقر او غربت سره مخامخ سو دوی ساتونه نه وتیر سوي چې موږ کرنسی تر اسمانه پورې وختل دي موږ اقتصادي ضربه دي موږ ټول ملت ولیدله د دوی کومکونه محدود دي دوی تر وجوده پورې و نو دا چې غلط ذهنیتونه داسې غلطې وعدې داسې خواب و خیال ورکول دي اوکراین ملت ته او د اوکراین ولسمشر ته دا هم په غلط باندې ثابت وو دا له پخوانه ثابتېدل ځکه که دوی دا تجربه لیدلې وای په افغانانو یې لیدلې وای په سوریه یې لیدلې وای په عراق یې لیدلې وای په نورو ممالکو باندې لیدلې وای دوی سره به دغسې نه وه پېښه سوې استاد اشاره ورته وکړله فاطمی صاحب ډېره ښه وضاحت ورکړه د امریکایانو په موجودیت باندې د هغوی د وعدو په اساس باندې په اوکراین کې
همدا رقم هغه څه چې په دغه ملتونو پورې تړلي دي د هغوی تړاو او د هغوی نزدېکت له روسانو سره دا هم ډېر واضح خبره ده. لکه څنګه چې تاسې مخکې بحث کې دوستانو اشاره ورته وکړله، د پولینډ په هیواد کې د دوی دفاعي ځواک د نصبولو په مقابل کې روسانو هر څه وکړله، هر څه اقداماتو لپاره املا وتړله، ولیکن ونه توالېدل. داسې اوس افغانستان کې د امریکایانو کمبله ټولېږي او له هغه نه وروسته روسان د دې جرأت پیدا کوي. دا به تنها روسان نه وي، له دې نه وروسته کېدای شي چینایان هم د خپل هدف د ترلاسه کولو په خاطر باندې ځینې اقدامات ترلاسه کړي، هغه څه چې دوی په مقابل کې خنډ بولي یا یې خپله خاوره بولي. ترکان خپله د اوکراینیان هم په ټول لحاظ باندې په اوسني بد حالت کې د زغملو وړ دي، او تقریبا د یوه هیواد په توګه د یوه داسې حکومت په توګه باندې چې د بشر حقوقو ته له هر چا نه ژمن پاتې سوی ده او تعهد سپاري په دې برخه کې، دغه اوسنۍ کوم یوه ډاډګیرنه یا کوم یو پیغام چې مخابره کړی ده دا کفایت نه کوي. په ځای یوازې د دې باندې چې موږ لږ هم د خپلو اتباعو د ساتلو مسؤلیت هم په غاړه باندې لرو، په هغه ځای کې په دې کې باید نور هم کوټلي اقدامات ترسره چې خو بدبختانه ووایم بیا هم له نړۍ سره دي موږ دغه دریسه تړل سوې دي تر رسیدګي ورته وشي. ډېره زیاته مننه کوم تاسو انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. وزیر صاحب، که په اوکراین کې هغلته د میشتو افغانانو د ستونزو مشکلاتو په اړه باندې کراته ووایي، او د دې تر څنګ څومره افغانان هغلته د دې تر څنګ چې زده کړې کوي پر کاروبار باندې څومره کسان مصروف دي؟ مننه. د کاروبار په حواله دغه درې غټ ښارونه دي چې پایتخت دی او اډیسا د خارکوف دی، په دې کې زیات افغانان کاروبار کوي، مزدورۍ خوارۍ کوي، او محصلین به دومره نه او دقیق معلومات یې نه لرمه. نو زه فکر کوم چې خامخا یو ملک کې چې جنگ راځي نو متضرر کیږي حتما، نه یوازې افغانان بلکې هر وګړی چې دلته رزق ګټي یا ژوند کوي. او زه خو فکر کوم چې یعنی واحد لارې همدغه ده چې څوک اروپا ته لاړ شي نو هلته ممکن چې خوندي شي، اقلن سر به یې خوندي وي، او محصلین خو بیا هم که په کیف کې دي، ولې زیاتره محصلین ممکن کیف کې واوسي، هغه باید عاجل ځانونه وباسي. او د کیف نه وتلو لارې څنګه دي؟ امني دي؟ یعنی دوی کولی شي په خوندي ډول سره خپل سرونه د کیف ښار څخه وباسي؟ ډیری خلک ټاکسي کوي، یعنی موټر کرایه کوي، تلای شي د پولینډ د دروازې طرف ته. او پرون مې واورېدل چې یو اورګاډی هم اوس فکر کوم چې ځي له کیف نه تر دغه پورې خلک وړي، تر لوو ښار پورې. نو دې کې به څومره صداقت وي نشم ویلی، البته خبر وو. او مننه وزیر صاحب. فاطمی صاحب، اوس که راشو په دې باندې یو اشاره وشوله چې دغه جګړې د افغانستان په اړه باندې د دغه تاثیرات څه ډول ارزوئ؟ یو شمېر نړیوال شنونکي په دې اند باندې دي چې د افغانستان څخه به د نړۍ پام وروسته له دې اوکراین خواته زیاته شي. په افغانستان کې هم شته وضعیت تاسو ګورئ چې دلته خلک له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ دي. افا غواړم سادات صاحب او میلمنو، زه به درنه رخصت شمه، یو څه کارونه راته پاتې دي. مهرباني وزیر صاحب، کور مو ودان، سلامت اوسئ چې خپلونه کې راسره وي تر دې دمه. سادات صاحب، ما پرونه مخپل په ټویټر کې او په فیسبوک کې یو جمله لیکلې وه کې شر بخې عزت کې خیر ما باشد. ډېر دوستان په دې یخ خفه دي ځکه چې هغې غربیانو نه ډېر امیدونه درلودل چې دا بې غیرته چې په هېڅ وخت د تاریخي چا سره ودرېدلی نه دي. شاید ایران حالت ته وګوري، کله دومره غلامۍ نه پس کله چې د قدرت نه خله شو امریکا ته اجازه ورنه کړله مصر ته لاړه. د فلیپین زمامدار د دومره غلامۍ نه پس چې کله دا شو بېرته یې ور وسپاره. د پاکستان کې 1956 کې د هند سره جنګ کې دوی وعده وکړه چې تاسو جنگو کې موږ کشتۍ در روانه ده. په 1971 کې د پاکستان او د بنګلادیش د جدایۍ او د هند سره د جنگ مسله دوی وعده وکړه چې د پاکستانیان تر ننه یادوي چې موږ جنگ وبایله، دواړه جنګونه مبایله، خو دا کشتۍ د امریکا هېڅکله راونه رسېدله. افغانانو سره چې دی دا کوي چې دی افغانان وړي دي او په ښځې کې ځای پر ځای کړي دي. تاسو د عربي مملکت نه کې چې افغانان حدود 4-5 زره دي احوال یې واخلئ، کوم یو چې په افریقا ته یې وړي دي او کوم یو چې د البانیا کې دي، د دې کې خو زمونږ خپل هم یو فامیلي خپل شته دی،
او کله کله ورته چې بازار دې در سره سو کړل نو ژاړي. خبره دا ده چې دی وفا نه لري دغه څوک چې وسم ایستی دی دی ټول در په در پریخي دغه څه باندې د اوکراین رئیس جمهور په دې نه پوهېدو فاطمی صاحب هغې ولې دومره مطمئن و یا ډاډمن و چې امریکا او اروپا وایي ده تر شا ودرېږي؟ هغه دا فکر کوه چې دا واقعا دی به دغه ناټو مسله چې جو ناټو لپاره دا حیاتي مسله وه. یوکراین او بلاروس د اروپا د خوانه د روسیې سره داسې دون ختی مملکتونه دي لکه شارک غوندې دي، یعنی که دا قطه کې یا دا استواره کې لکه څنګه چې شارک استواری وجود استواری که شارک کې غوړ راجمع شو سکتی دماغي راځي، که شارک فرزن غوڅ شو انسان مړ کیږي. فاطمی صاحب د لنډ ځنډ وروسته بیرته زر تاسو ته راګرځم. درنو لیدونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. مهرباني فاطمی صاحب، خپلې خبرې مو بشپړې کړئ. نو زه به دا ستاسو مخکېني جواب ته ورکوم، خو د دې جواب دا وایم چې د سره د بوداپست کوم قرارداد چې وشو په هغې کې دوی ته ویل شوي چې تا ته به موږ ناتو کې هم ځای درکوو، د اروپا غړیتوب به هم درکوو. د اروپا غړیتوب یې ورته په دې ورنکړ چې که موږ دې ته غړیتوب ورکړو نو د یوکراین خلک وګړي به اروپا ته آزاد شي او ډېر زیات به پناهندګي راشي، د مهاجرت د یېرې نه یې غړیتوب ورنکړ. د ناتو غړیتوب یې ورته په دې ورنکړ چې یوکراین د اقتصادي لحاظه د بوداپست قرارداد نامه نهایت ډېر زیات ضعیفه شوی او دې فکر وکړ چې دا به کاملا زموږ په اوږو راپاتې شي او دا به یو داسې یو لکه مسؤلیت غوندې به وي، که دنه خطا کېږي نو ناتو به په دې جنګ کې ضرور ننوځي. ځکه د ناتو پنځم آرټیکل دفاعي همدا دغه کوي چې هر مملکت په یو باندې حمله وشي لکه په ټول چې حمله وشي نو که به دغه د ټول به دفاع کوي. نو د ده لپاره دوی دې ته دا عضویت ورنکړ او دا یتیم غوندې په میدان پرېښوده. د تاثیرات به په افغانستان باندې سي زما په نظر زه ورته خوشبینه یمه، زه ورته خوشحاله یمه، اگر چې د یوکراین د خلکو لپاره خفه یمه. بشر د انسان دی، باید ونه وژل شي او بشر وژنې باندې باید هیڅوک خوشحاله نه شي. مګر د افغانستان درې څلوېښت کاله کېږي په دې ناورین کې دی او په دې مصیبت اخته دی. د دې مصیبت نه د وتلو او دغه اوس د تېرو شپږو میاشتو کې چې کومې دروغ پلمې موږ ته جوړېږي، کله د حقوق بشر په نامه راته بهانې جوړې، کله د حقوق ښځو په نامه راته بهانې، کله د وسیع البنیاد، دغه شی نه به انشاءالله اوس خلاص شو. دوی به دومره هلته اخته شي چې دا پیشنهادات به نور هیر شي. سیاسي لحاظ نه طالبان ته بهترینه موقع لاسته ورځي. دوی خپل نظام باید استحکام ته ورکړي، کار پرې وکړي، جوړې کړي او په عین حال کې د داخلي امورو ته متوجه شي او په بهرني امورو کې باید دونه اروپا او امریکا ته سترګې ونه غړي. دوی باید د خپلو ګاونډیانو ته ایران، پاکستان، افغانستان، دغه روسیه، چین، ترکیه، اندونیزیا، دغه ممالکو باندې باید ډېر توجه وکړي، دوی په رسمیت وپېژني او افغانستان د دغې منجر زه په دې کې دا د خدای یو رحمت غوندې ګڼم چې که فرزند شپږو میاشتې مو امریکایان اروپایان هلته مصروف شول. نو یو مشکل سره به موږ مخ کېږو چې کوم بشري مرستې موږ تاسو ته راکورول کېدې هغه به هم بندېږي، ځکه چې همدا اوس چې ما سره کوم راپور دی د ده راپور په اساس دې تاسو ته ویلی شم چې دغه اوس د ملل متحد تخمینه دا ده چې یو میلیون خلکو ته همدا اوس په کیف کې د یوکراین کې د ډوډۍ عاجل ضرورت دی، 5 میلیونه انسانانو ته د صحي کومک ضرورت دی. ډېره زیاته مننه کوم استاده. تاسو څه فکر کوئ؟ ډېری کسان اوس په ځینو بحثونو کې دې ته اشاره کوي چې یوه ښېګڼه یې دغه ده چې د جګړې نقشه دوی وایي چې څه نا څه تغییر یې وکړو او افغانستان دغه تېر 40 کاله د پردیو د زور ازمویلو مرکز و، خس خاشاک د جګړې افغانان و، اما ګټې نورو کړلې. اوس په ښوي موږ او تاسو ته دوی وایي چې افغانانو ته دغه فرصت پیدا شي اقلن د خپل هېواد او د نظام د جوړولو دپاره دوی اقلن نورې پرېږدي دوی کار وکړي. بلکل همداسې ده. دې کې شک نشته چې د اوکراین جګړه به نړۍ د امریکا د کاتاستروف نه سوقطبیتوب ته وباسي، ځکه که امریکا په دې جګړه کې ګډون وکړي او که یې ونه کړي هغه لومړنۍ خبره چې به امریکا کوله د زبرځواک د تعریف له مخې چې هغه ته زبرځواک پیدا کیږي چې په سیمه کې بحران ایجاد کړي او بېرته کنټرول کړي او دا کار روسیه کوي. نو دا مواصفات به په کراره کراره د امریکې نه روسیې ته انتقالیږي او اتحادیه اروپا به د یو بل قطب په توګه باندې او چین هم د روسیې په ګاونډ کې په آینده کې روانو 15 کلونو کې د څلور قطبي جهان یو مهم قطب وسي. خو دې کې شک نشته چې هر بشري ناورین چې په یو سیمه کې پیدا کیږي
که موږ ته یعنی فعلا مقطعی ډول باندې یعنی لږه جګړه زمونږ نه بل خوا ته شوه او ښکاره خبره چې دا لومړنۍ جګړه ده چې د کوپري نړۍ د دویمې او لومړنۍ نړیوالې جګړو نه وروسته په دې دومره زماني مقطع کې یعنی کوپري هیواد د بل کوپري هیواد له خوا نه یعنی یرغل پکېږي. موږ به لږ د آرام سوالو خو ځینې سایډ افیکټ او بعضې جوانبي آراز هم لري چې هغه دا چې یو خو دا په مجموع کې به روسیا په کراره کراره باندې د امپراتورۍ بیرته رشي ته ورګرځي او که دا ولادیمیر پوتین موجود وسي نو دا چانس به نورو ته ورنه کړي، نه اروپا ته او نه امریکې ته، او زموږ په ګاونډ کې که روسیا بیا د پوتین په شان د هیتلر ووسي چې دا د ټولو بشري قوانینو نه خلاف د یو مستقل هیواد په خلاف باندې یرغل و د پاتیمی صاحب خبره اشاره بخره کې خیر ما باشه خوشحال خوشحال دی چې د اوکراین د ورس لپاره یو ماتم رامنځته شو. نو دای وایي چې زه د دې په خاطر باندې چې سوله حاکم کړم دا خو هر څوک امریکا وایي چې زه تروریزم دې لپاره بمبارم سوله او تروریزم په خپله ایجادوي، دوی په خپله جګړه په خلکو باندې مسلط کړه. خو همدارنګه به ترکیې ته هم په سیمه کې د یو اسلامي هیواد په توګه باندې ورته دا انتظار کیږي چې د اسلامي هیوادونو له منځه چې پخوا عراق ته خلکو لپاره د امید ځای و، یا مثلا سوریه نسبتا یو ځای و اگر چې ډېر د باور وړ نه و لکه څنګه چې په آخر کې د روسیې په هغې کې پرېوتو، خو ترکیه زموږ د اسلامي اصولو لپاره د اسلامي هیوادونو لپاره د امید یو ځای کېدای شي، ځکه چې د 1903 کال نارا په دې خو چې د لوزان او د موسل او د بعضې نورو معاهدې لکه د سایکس بیکو معاهده په 1948 کې شوې ده. نو په مجموع کې د ملت په توګه موږ یو ځای مومو، خو د حکومت دا مسؤلیت دی چې په کراره کراره دې فرصت نه د ګټې اخیستنې په توګه ډېره مننه کوم او نور بدایل دې لپاره ولرئ. کورم وطن استاد سلامت اوسئ. اوتاک صاحب، څه ډول کولی شي لکه څنګه چې استاد وویل شته نظام یا شته حکومت د دغه وخت او شرایط په کتو سره له دې څخه د افغانستان د ملي ګټو پر اساس باندې ګټه پورته کړي؟ د موږ تاریخ کې داسې یو کړنه به خاطر تکرار شوې وه. د ظاهر خان په وخت کې چې کله جګړه نړیواله پیلېدله افغانستان غیر منسلک پاتې و، خو استاد ډېر مهمو نقاطو ته اشاره وکړله او دا یو حقیقت دی چې تاثیرات به وي. لکه څنګه چې فاطمي صاحب وویل، ډېر کله شرونه هم په کامل اندازه باندې د یو ملک په عواقبو باندې ښه اثر نه لري. زه واضح ویلی شم چې په نړیوال اوس تقریبا د یو کور حیثیت لري. له یوې خوا د یکه تازۍ له منځه تلل او د دوه کفري هیوادونو تقابل که امریکا یعنې په سړه جګړه باندې بولي، خو روسان خو عملا په ګرمه جګړه باندې اخته سول، دا د موږ له سیمې او د موږ له خلکو نه توجه اړولی شي بلې خوا ته. خو یوه لویه بدبختي چې په افغانستان کې موجوده ده، هغه دغه ده چې نړیوال افغانستان سره کوم داسې رسمي کانال نه لري تعامل په چوکاټ کې دننه دوی ټول مراودات مخ ته بیایي. دغه رسمي کانالونه چې کوم دي، د دې و تقویه کول، برجسته کول، تر دې چې په رسمیاتو باندې واوړي، دا یو اصل ده او د دې لپاره باید حکومت قرار کېنني له دې فرصتونو استفاده وکړي. یو بل خطر هم تیار موجود ده، ځکه چې هر کله یو شورش پیدا کیږي، یو بشر ته زیان رسیږي او هغه په مهاجرتونو لاس پورې کوي. لکه په افغانستان کې چې پیښه شوله، زیات مهاجرین لاړل. استاد توضیح درلودله، فاطمي صاحب هم درلودله، هغه هم د دې ملک د طبیعه په توګه باندې په خارج کې هغه له ارزښت نه لویږي. له هغوی سره د حکومت خواخوږي د ورسره زیاته شي، هغه روابطو چې دوی لري او په یو نوه باندې تعامل په چوکاټ کې دننه له هغو سره استفاده کوي، هغه د لا هم برجسته کې تر څو د افغانانو لاسنیوی وکړي. هغه که په هر هیواد کې وي، د راتلونکي لپاره د حکومت یو مسؤلیت ده او دا په تمامه معنا باندې درک کولی شي. حکومت چې څنګه کولی شي د داسې یو زبرځواک د تقابل په چوکاټ کې دننه خپل ځان مسؤول وساتي، همدغه حمایت ته د ولس د خپلو خلکو په خارج کې او په داخل کې، او د رسمي کانالونو برجسته کېدل دي تر څو د افغانستان لپاره خیر راولي، هم د بشر د مرستې په چوکاټ کې او هم په سیاسي تعاملاتو کې. اوتک صاحب، د نړۍ د پام اړول د اوکراین خواته د افغانستان د موضوع نه چې ډېری کسان دې ته اشاره کوي، کله چې امریکا د افغانستان څخه خپل سرتیري وویستل، له دې ځای څخه ووتل او څه باندې شپږ میاشتې کېږي چې اسلامي امارت په افغانستان کې واک ته رسېدلی، خو د مغې ورځې نه د نړۍ پام اوښتی دی. کوم پام داسې کوم څه تر اوسه پورې د بشري مرستو په اړه باندې هم همیشه ارقام یاد شوي دي، اما تر اوسه پورې هغه 4.4 میلیارده ډالرو مرسته چې دوی ښودلې وه، یوازې 12% هغه مرستې ملګرو ملتونو سازمان توانېدلی افغانستان دپاره تر اوسه پورې راټولې کړي. یعنې تر کومه ځای پورې دغه پام مخکې د دوی اوښتی و د افغانستان؟ دا خو وروستۍ هغه پایلې دي چې موږ اوس تا اشاره ورته وکړله، ولیکن هر هغه څه چې تیر شوي دلته دا بل ډول دي. څلور لسیزې په دې هیواد کې جګړه ده
او بیا دا دوه لسیزې په افغانستان کې د اوسنۍ حاکمې ډلې په ضد باندې تبلیغات موجود دي ټول نړۍ په سطحه باندې. دا هغه تبلیغات و چې هر یو ملک په دې باندې امضا کړې ده. په شورای امنیت کې د دوی لپاره د هر نوع د تعامل په وړاندې باندې د نو خط راکش سوی ده. هغه تعامل نو خو هر ملک له تر اوسه نه ده وتلی، ځکه لا پخوا په هغه وختو کې د دې ډلې او له دې خلکو سره چې په افغانستان کې لا په یوه برخه باندې حاکم او غیر رسمي حکومت درلوده، اوس د یو مشروع چوکاټ کې دننه، یعنی معنا دا چې تمامې واګې په ټوله خاوره باندې موجودې دي، لا هم همغه لره ډېر برجستګي یا دوی تړون چې په هغه وختو کې په شورای امنیت کې سوی و. زه واضح ویلی سم دا چې په افغانستان کې اوسنی حالت چې دا کوم په کوم ډول باندې روان ده، دا بحران زیږولی سي، وری بیا ویلی سم ځکه بحران زیږولی سي، لکه څنګه چې په 2001 کال کې چې کله امریکایان افغانستان ته مراجعه کول، هغه وخت کې د تفاهم زب همدغه طالبانو یې دوی لپاره وړاندې کړی و چې موږ سره تفاهم وکړي، خو بدبختانه ونه منله. په همدغه شکل باندې که تاسې د پخوا د روسانو د ماتېدو تاریخ راوپړئ، په هغه وخت کې هم افغانستان کې دننه داسې یو حالت رامنځته شو چې هر څه لاس تر خلاص خو، ولیکن وروسته بیا د همدغو غربیانو په خوله باندې له دوی نه دوی ته مشکل جوړ شل، همدې هیواد نه د نړیوالو لپاره یو مشکل پیدا شو. که چیرې فراموشۍ ته سپارل کېږي دا هیواد، دا کېدلی شي یو دردي سر بیا نړۍ ته جوړ شي، ځکه حکومت بې ضعیفه وي، توانایي به د مهارولو نه لري، اقتصادي ذوب سره به مخ وي، او په ټولو برخو کې به د دوی لپاره د همکاریو د مرستې څوک نه وي چې لاس ورته ورکړي، او در حال چې په ټولو برخو کې یو مهاد هیواد د جنګ هم ځپلی د مشکلات هم لري. خو وړاندیز دغه ده، وړاندیز دغه ده نړیوال دی، خصوصا لکه استاد چې اشاره ورته وکړه، هغه هیوادونه چې په افغانستان کې دننه مشروع ګټې په ښه توګه باندې تعقیبولی سي، هغه د اوسني حکومت د حمایت لپاره لاس را وغځوي، په رسمیت دي وپېژني، بشري مرستې دي ورسره وکړي، د بشر مرستې دي په سیاسي چوکاټ کې په هغو تعاملاتو کې نه اچوي، دا وطنوال اړ خلک دي. په دغه صورت کې چې هم حکومت قوي پاتې شي او هم مشروعیت ترلاسه کړي، بیا هغه وروستي دردي سرونه لکه پخوا چې تکرار شوي تکرارېږي. ډېره زیاته مننه کوم. کور مودان فاطمي صاحب، د بشري مرستو په اړه باندې یادونه وشوه چې د دې امکان شته چې په دغو سختو شرایطو کې چې افغانان د سختو اقتصادي ستونزو مشکلاتو سره مخامخ دي، ممکن بشري مرستې کمې شي. کوم ارقام چې د بشري مرستو په اړه باندې ورکول کېږي ډېر لوړ دي، اما څه چې واقعیت دی د هغه ارقامو سره ویل کېږي ډېر فرق دی. یوازې هر څه د شعار تر بڼې پورې تر اوسه پورې بدبختانه پاتې شوي دي. څه ډول ممکنه ده چې د دغه ډول وضعیت څخه افغانستان واووزي او نور ضرورت د دې ونه لیدل شي چې نورو ته یې لاس وږدوي؟ خب دا خو داسې یو سوال تاسو وکړ چې دا یو طویل المدد پلان ته ضرورت لري، او په داسې شرایطو کې طویل المدد پلان باندې خو دا فتن کار نه کېږي. څنګه کولی شي چې دغې حالت نه ځان وباسي؟ باید موږ خپل په مملکت کې خود کفا اوسو، یا موږ باید دومره غنم تولید کړو چې موږ بهر نه غنم راونه غواړو، باید موږ دومره بورې تولید ولرو چې موږ بوره بیرونه ونه غواړو، باید موږ د غوړو یو فابریکه ولرو، چې د دې لپاره کار پکار دی. په لنډمهاله کې څه کولی شو؟ لنډمهاله دپاره دا کولی شو چې دنیا په موږ باندې که دا کومکونه ده کې یو خو چې دا کوم فیصدي ښودل کېږي چې 2 میلیونه انسانان سبا مړه کېږي، دا اصلا دروغ ده، غلط دي. ځکه چې که چېرته دغه احصایه دوی وړاندې کوي، د دې خپله احصایه ده چې په 2021 کې 13.5 میلیونه، یعنی 14 میلیونه انسانانو ته په 2021 کې هم کومک کړی، په هغې وخت کې طالب نه و، خپل امریکایانو نظام املاس کې و، پیسې هم ورسره وه. ولې انسانان وږي وو؟ ولې تا 14 میلیونه انسانانو ته کومک ورکو؟ ولې دې داسې یو کار نه کوه، داسې یو پروژه او سیستم دې نه جوړو چې خلک په عوض د دې تاته محتاج خپله کار وکړي وګټي؟ ولې تا دومره ذخایر د غنم او دا په مملکت کې هر مملکت کې دا سیستم دی، غنم دا ذخایر لري غذایی د کلونو لپاره، موږ د امریکانو وتلو سره یو میاشت غنم نه درلودل. نو د دې لپاره چې موږ د دغه مشکل نه ووزو، چې امریکایانو دې فکر اخواته شو، طالبان باید په منطقه کې د ممالکو سره په جدي حالت کې کینی، دا ممالک بهرني فشارونه نه وتي، دومره فشار به پی نه دی په سر د رسمیت پیژندنې. کوم ممالک فاطمي صاحب تاسو ډېر ښه ګورئ، د شپږو میاشتو نه زیاته موده کې اسلامي امارات واک ته رسېدلی، هغه ممالک چې هغه له اسلامي امارات سره اړیکې هم نږدې دي، دغه جرأت نشي کولی چې دوی دې یا په رسمیت وپېژني یا دې هم داسې تعاملات ورسره وکړي چې هغه څوک چې دوی نه غواړي خفه شي هغه خفه شي.
ما تاسو اشاره وکړه چې چون امریکا او دی اخوته متوجه نه تر هچ افغانستان دی فشار نه وزي نور ممالک هم دی فشار نه وزي ځکه امریکایان په دی وخت کې به نور سره پنجه نشي نرموله نور تختر نشي ورکوله دی احتیاط کې په دی وخت کې ګوري د افغانستان په ساحه کې دی پرون رئیس یا دو ورځې رئیس لګ نرمي خودلې ده د بانکي سیستم پیسې کې نرمي خودلې ده د رسمیت پیژندنې پاتل کې ویل چې موږ یو څو قدم اخلو وړاندې به ځو خبرې به کوو د څه لپاره چې دی ګوري چې روسیې دا اقدام وکړه هلته ورته ګواښ شو او روسیه که بیرته هغه خپل لکه څنګه چې دوستانو ورته اشاره وکړه که دی خپل پخواني حیثیت ته ځي او قدرت ترلاسه کوي خو بیا نو افغانستان خو نور هم دی ته مشکلات زیاتېږي دی باید د منطقي ممالکو سره نرمي اختیاره کړي تر څو اوس چې کولی خپل دوستان د روسیې په مقابل کې په منطقه کې وساتي لکه څنګه مخکې چې ورته اشاره وشوه چین فکر نکوم چې 15 کاله ونیسي چې قدرت جهانی شي چین نهایت 15 کاله نور ضرورت لري د اقتصادي لحاظ نه قدرت جهانی دی د امریکا په ټریلیون ډالر ته نه قرضدار ده روسیه او نه پیسې کومک ته ضرورت لري چین د نظامی نقطې نظر نه د روسیې په اندازه قوت نه لري هند پیشنهاد کړی د هند پیشنهاد نه باید استفاده وشي چین پیشنهاد کړی باید استفاده دې وشي روسیې پیشنهاد کړی باید استفاده دې وشي دا پیشنهادات د همدغې میاشتو کې شوي دي او تازه دي د استفاده وشي شرایط هم ورته آماده کېږي روسیه هم ضرورت لري روسیه به ټولو ممالکو باندې دوباره لاړه شي که څومره هم قوي شي افغانستان ته دوباره بیا سترګې نه تړي علت یې دا دی چې د افغانستان نه یره لري که افغانستان بیا په کاغذ سترګه وګوري افغانستان کولی شي په آسیا میانه کې اسلامي تحریکونه دومره ورته دغه کړي چې دې ته خل دې لپاره چې اسلامي تحریکونه هلته ورته فعاله نه شي او دې په مقابل کې وندرېږي نو دوی د طالبانو سره یا هر نظام چې په افغانستان کې دا به نیک روابط ساتي او خواهش به یې هم دی چې ما ته آسیا میانه ته یو داعش مه راپرېږده او یو اسلامي تحریکونه راته مه راخوځوه دغه کار چې ورسره وشي روسیه به په دې خوشحاله وي روسیه به موږ سره ښه روابط ساتي کومک به راسره کوي مګر موږ ته به په هغه سترګه نه ګوري چې یوکراین او آسیا میانه ته یې ولیدل دا کار زموږ خپل لاس کې دی چې زموږ اسلامي امارت د مشران او بالخصوص د وزارت خارجي او کسان څومره ډیپلوماسي باندې پویږي او څومره ښه ډیپلوماسي چلولی شي د ښه ډیپلوماسي ته ضرورت دی کنه مشکلات دومره نه ښکاري مننه فاطمې صاحب کور مو ودان او سلامت اوسئ استاد تاسو فکر کوي چې اوس د بهرنیو چارو وزارت څه ډول یو ډیپلوماسي غوره کړی او رښتیا هم کله چې دغه لویه برقدرتونه ځینې داسې نیمګړتیاوې لري نو ولې دغه ډول سیاست موږ هم نشو کولی چې اقلا وکولی شو هغه خپلې ګټې ترلاسه کړو او ښه سیاست هم ولوو د بهرنیو چارو وزارت په رابطه باندې چې کومه خارجه پالیسي ده تر اوسه پر خو متوازنه توګه باندې روانه ده او دا یې ښه لاره ده خو کله کله داسې لچ خودل په کار وي لکه عمران خان چې وښودو چې په داسې زماني ماته کې چې که هم سفر مخکې نه ترتیب شوی و خو د کینسلولو د معطل کولو تقاضا وه خو بیا هم وکړل دا په دې خاطر چې عامې په دې باندې روسان خوشحاله کړه او عامې امریکا ته پیغام ورکړ چې که زه په ځان ته پرېښودلی کېږم نور انډیوالان په سیمه کې شته او د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بیا ویلي دي چې د دې سفر په اړه مو مخکې له امریکا سره د موضوع شریکه کړې یعنې د امریکا اجازه مو درلوده خو امریکا ته سټنډارډ ورکړي نور خاصا د خپل اړتیا وه ځکه چې عمران خان دا په چین کې اصلا د ولادیمیر پوتین نه غوښتي چې پاکستان ته لاړ شي او د دې نه مخکې د ډیموکراټیک سمټ چې کوم غونډه وه په امریکا کې هغه کې ګډون نه وکړی نو دا په حقیقت کې د قار یو لامل کېده چې امریکا په قار نه شي نو مخکې نه ویل چې ما موضوع سره شریکه کړې ده نور دغسې کله کله په سیاست کې لچک په کار وي خو الیکن متوازن سیاست موږ لپاره په کار دی اوس د اسلامي عمارت لپاره مهم بنیادي ټکی دا دی چې یو دا چې د هیواد چې کوم هغه اقتصادي مټ دی هغه څو آباد لري یو صنعتي اقتصاد دی یو ځمکني اقتصاد دی چې مثلا د کمالداري او د کرهنې لار نه دی موږ هیواد د نورو د پردیو په وادو باندې پسته دی باید ونه وړي ځکه دوه او دریو استعمارونو موږ تیر شو زمون چې کوم طبیعي اقتصاد دی هغه د مالداري او ځمکني د کرهنې اقتصاد او د لپاره په افغانستان کې زمينه برابر ده زمون د اوبو وش موضوع چې دا د مغه سمو هار شي لکه څنګه چې اشرف غني په دې رابطه باندې کوم لیدلور وړاندې کړو او د شهید موسی شفیق په زمانه کې کوم قرارداد د ایران سره مثلا امضا شوی هم دغه د سیمې د نورو هیوادونو سره یعنی د تبادل افکار او د د د د د د منافع او د اشتراک د لار نه دا موضوع باید جدید جوړ شي تر څو یعنی من کرهنی اقتصاد او همدارنګ مالداري اقتصاد په وړ کو دا غي تر څنګه بل بنیادی خبره د اسلامي امارت لپاره په کار ده چې من د جنوبي افریقا د سیاست نه چې ولس مشر کړه یعنی وخت ورته ټول خپل هغه سیاسي حریفانه یعنی و بخل
په دې خاطر باندې چې جنوبي افریقا بیا نوی آبادۍ ته اړتیا درلودله، نو اوس باید دوی هم دغه کار وکړي چې د عقدي سیاست او یا مثلا د تیرو تجربو نه استفاده چې هر یو خپل حریف بزغلی تر اخره پورې دا نه ده پکار، باید د سیاسي تنوع باب خلاص کړي او د سیاسي تنوع له لارې نه یو سیاسي ډیالوګ رامنځته کړي. هر هغه څوک چې د دې وړتیا لري که په هر سیاسي ګوند کې وي، خو چې د افغانستان د خلکو معتقداتو او ارزښتونو ته او د اسلامي نظام اقامې لپاره ژمن اوسي، اس باید په دې رابطه باندې یعنی احتیاط نه کار وانخلی شي، ځکه دا وطن د ټولو شریک کور دی او د شریک کور د آبادولو لپاره ټول شریک مسؤلیت لري. که چېرته موږ په دې زماني مقطع کې یعنی داسې پالیسي اختیار کړل چې اشرف غني او د بند توافقاتو په نظام کې چې د پیل نه شروع شو چې طالب په لوی لاس مقاومت ته وهڅولو، یا یې د اسلامي سره سوله وکړه لیکن د سولې په هغه مقتضا باندې عمل ونه کړ، نو دا هماغه لامل جوړیږي چې اشرف غني حکومت بستر جمع شو. نو موږ باید دلته د دې سیاسي بصیرت نه کار والو چې دغه درې ارزښتونو باندې متفق حل ټول سره راغونډ کړو. کورم ودان سلامت سي او تاک صاحب، تاسو څه فکر کوئ څه ډول کولای شو د افغانستان د پاره داسې یو سیاست شته حکومت غوره کړي چې هغه د لنډ مهال د پاره او د اوږد مهال د پاره اقلا د افغانستان خلک وساشي، اقتصاد یې په پښو ودرېږي او اقلا دغه د افغانانو د لوږې خبر کم واورو؟ ښه، لکه څنګه چې استاد اشاره ورته وکړه، له خارجي پالیسي په اوسني حالت کې ډېره متوازنه پالیسي ده او ډېره ښه په مخ باندې روانه ده. هغه څه چې د لومړي ځل لپاره د یو خودي ارادیت په چوکاټ کې وینم هغه همدغه برخه ده. دوهمه څنګ کوم چې استاد اشاره ورته وکړله، دا یو ډیر مهم اصل ده چې د عافیه په بنا باندې پسې راغه څه چې که د سیاسي مخالفینو دلته وي یا په دومره لسیزه کې جګړه تېره سوي وي، هغه پخپله په خپل ځای باندې پاتې وي، د هغو مخالفینو ساتنه، روزنه، پالنه او د هغوی بیا بیرته په دغه واګو کې را شریکونه، یعنې په داسې واګو کې، معنا دا چې د افغانستان د آبادۍ په برخه کې ترې له مفکورو نه استفاده وسي. لکه استاد چې اشاره ورته وکړله، د اشرف غني د اوبو د مهار هغه کومه پروژه چې د په مغز کې درلودله، غوښتلې چې هغه په عملي توګه باندې په ډېر وروستي وخت کې د تطبیق مرحلې ته ورسي، ورې د بیا په همدغه شکل پروژې نورې په افغانستان کې ډېرې وي، په هغه باندې عمل وکړي. دوهمه د معادنو په ښه توګه باندې مدیریت ده، د هغه مدیریت چې موږ زیربنایي پروژې په ښه توګه باندې په ښو باندې درولی شو، تر جوړولی شو او افغانستان په خپل ځان باندې بسیا کولی شو. اوسنی زراعت دموږ ډیر کلاسیک زراعت ده، دا د مدرن سي له دې نه د استفاده وسي، له دغه متخصصینو نه چې په افغانستان کې ستا په د شلو کلونو کې ډیر ښه پیاوړتیا راواخیستل، هغه اړتیا چې اوس په بازار کار کې موجوده ده، د دې هغو د ښه طرز لولو او بیا په موقفونو کې د هغو لپاره جای ورکول او یا له هغوی د استعدادونو نه استفاده کول، دا د حکومت یو اړتیا ده. باید دې باندې اقدام وکړي، وکولی شي چې دغه زراعت دی افغانستان چې د افغانستان اکثره برخه خود کې پاکولی شي، دا په پښو باندې ودرې. یو څه چې ډیر مهم دی، زه فکر کوم په دې ټولو برخو کې هغه ځینې نیمګړتیاوې خوسته چې موجودې دي، د اوسني حالت کې ځینې شورشونو خبرې هم اورېدل کېږي، ځینې وفوهات هم شته، بهرني ستونزې هم یادول کېږي په افغانستان کې، ځینې غږونه یې راسته. خو په تاریخ دې ټول آسیا کې به ووایم، د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې چې کوم یو عافیه اعلان شوې ده او په غب ته پابندي پاتې شوې ده، دا به تاریخي هغه وي، ده سابقنه ولري او دغه که نور هم پیاوړي شي او د هغه لپاره ژمن پاتې شي، دلته موږ ډېر قوي استعدادونه لرو. د امارت اسلامي مجاهدینو کې هم که په سیاسي بصیرت او علمي بصیرت باندې یو څوک پاتې دي، خو د توانایي په لحاظ باندې هم تر یو ځایه پورې پیاوړي دي، خو د دغې پیاوړتیا هم لا نور هغه څوک تړلی شي چې هغوی په اوسني بازار د کار دی اړتیا او سره سم هم روزن لري او هم استعدادونه لري. دا ملک مونږ کې خواته بولې او یو پوښتنه ډېر لنډ ځواب هم غواړم او تاکسه به تاسو نه واخلم. پر امریکا اعتماد کول او یا هم د امریکا پر وعدو او ژمنو باندې اعتماد کول سرنوشت بیا خیر څه شي؟ ما په بحث دی سر دی بحث کې دا خبره یاد کړه، په امریکا اعتماد کول د اوکران سرنوشت باندې ځان اخته کول دي، د افغانستان د تیر حکومت د شل کلن حکومت سرنوشت باندې ځان اخته کول دي. خوانی ولسمشر خپل غلیبانی مو ته اشاره وکړه چې ما غټه اشتباه هم دغه و، دغه سي او بیا هم دغه رقم تاسو عراق ملت کتل سي، د سوریه کتل سي، د فرانسې ک د لیبیا کتل سي، هم دغه سي په د جنوبي اسیا کې اکثره هیوادونه و چې د امریکایانو اوږده لاسونه ورسره غځېدلي و چې کله خپل منافع تامین نه سوی کړلی په خپله مخه باندې لاړه. یو څه چې ډېر د مکس وړ دي، یو څه خو ګرامه په دې ملت کې هم موجوده وه، د روسانو د را دعوت په خاطر باندې په دې افغانستان کې خلک اوسي، دوی دې ته وهڅول چې په افغانستان کې مداخله وکړي. بیا د هغوی په ماته کې هم د افغانانو ټینګ لاس و چې هغه هم د یو چانه تمویلېدل، همداسې په مخ باندې ولاړل.
د تیر حکومت په نظام کې هم د همدې خلکو لاس و، له دې نه وروسته هم یو پیغام په توګه باندې دا خبره یادومه، د یوه خواست په توګه باندې یادوم که مونږه که دا ډلګه کوي که دا هر څوک، لکه څنګه چې استاد په دوه نقطو کې اشاره ورته وکړه، د ما هم خواست همدغه ده، هیڅ یو افغان دی نور دی بل چا په خوله باندې نه کوي، که والا امریکا وي می که بلکې د خپل وطن اړتیاوې باید په خپله رفع کړو. کور مو ودان سلامت اوسئ چې په خوړنه کې مې راسره ګډون وکړو. درنو لیدونکو، له تاسو څخه مننه. تربیه ښې چارې.